خبر نه چې ایران ته لاړو بادر ته نو هلته مې یو څو شپې وکړو بیا ایران ته لاړو نو ایران کې بیا قاچاقبرو بیا بادر نه واوښتو ترکیې ته لاړو ترکیې ښار کې تقریبا یو میاشت هم تېر کړ نو بلغاری ته لاړو نو بلغاری کې ډېر مشکلات هم وګالل ځکه چې یو خو اسناد و قانوني و غیر قانوني او سره داسې خاص پیسې هم نه و چې مونږ ځانونه تېروله د پولیسو لخوا نه هم ونیول شو نو یو څو ورځې بندي هم شوم هلته په کوم وادې چې مونږ قاچاقبران راکوله خو هلته عملي نه شو مونږ سره ځکه چې مونږ ته ویل چې داسو تاسو به اوبه رسېږي ډوډۍ رسېږي جامې رسېږي هر څه غواړي مونږ درته وو درته او کله چې هلته لاړو ټول ظلم و ستم و او دغه شان کېده البته اول جرمنی ته لاړو جرمنی سویډن ته لاړو بیا سویډن ډینمارک بیا سویډن د ناکې ته لاړو همالته ځان هم تسلیم کړو نو بیرته مونږ هغه د ماجر په حساب مونږ وګدلو چې تاسو باید خپل وطن ته لاړ شئ زما پیغام هغه دوستانو ته ده چې باید لاړ نه شي تکلیفونه ډېر لاره کوي حتی د مرګ امکانات هم شته پکې